لیکن حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی او جبری علیہ الصلوۃ والسلام را سر مر گئے او پ جنت کے روانو نجب جنت کے روانو وی زمانہ مخ کے مخ کے دخپو کشار خطو دخپو کشار دان خطو خو ما مخصوص ول تاس جی دا دخپو دا آواز دے کنا تا خو سما پ صحابہ کرام کے چا دخپو آواز دا سی دے اے دا باز سڑی دخپو کشار خلق پی جن کنا تا بو لی دل نہیں خو دخپو دا دی کشار می تا پتہ لگی ویلے پلان کے را روان دے تا تا س پتہ دا زدا غد دے قدمون ما تا پتہ لگی جدا پلان کے دے نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے وہ جبری علیہ الصلوۃ والسلام سر پر جنت کے روان ما مخ تم دخپو کشار خطو غ کشار ما تا اشنا اشنا خاری دو جدا خو زما پ صحابہ کرام کے دا قدم دچا دے نو د جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام نه می تپوس کو چې د خپو دا کشار چې دی نو تا خو د بلال نه دی زما غو صحابي چې دی د خپو دا کشار خو ماته د بلال ښکاری جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راته او فرمایل او دا ستا د تور بلال د خپو کشار دی چې په جنت کې اوریدل شي دا د بلال رضی الله تعالی عنہ فضیلت ته او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی انت یو بنگلوا و ډیر خیسته جوړوا او د هر جنتی په بنگله کې سلور نهره به بدل د هر جنتی په بنگله کې سو نهره دی سلور نهره دی یو د خالص اوبو د خوګو اوبو نهره دی دویم د خالص پیو دی او دریم خالص شراب داغي نهر به پک رواني او داسې د دنیا د شراب په شان شراب بنی ښه چې ویس کې بیوشي در باندې راولي بیا واړه بوله لوی بولتې برغ بهیږي او چغې روډي وی په ځان پوهیږي نه لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون په هغې کې نه پزول خبرې شته دی نه ګډې وډې شته دی نه د هغې نه بیوشي شته دی داسې د جنت خوانې خالص خوند دی خو داسې سردردي او ګډې وډې خبرې پکې نشته لکه دلته چې ښایسته جوس څنګه وي لکه نو یو نهر د خالص ابو دویم د خالص پیو دریم د خالص شراب او سلورم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د خالص شادو د شاتو د غبین د سلور نهر د هر مؤمن پکور کی ببئی گیال ته په جنت کی الله دې مونږ ټول ته نصیب کی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای یو خیسته بنگله می اولی دلا او دا غی بنگلی مخ ته یو خیسته جینې ناست دا او په دې مخ پانی اوبرا چې مخلص داسې کوي خی دی مخ باندې چې د الله پر اوا چې داسې کنه او د دې مخ نه د اوبه د حقیقت اساسي وې د اساس کې داسې ښکاری لکه ملغلری د اوبه د اساس کې داسې ښکاری لکه ملغلری چې د دې مخ نه دوړیږي ورتاویږي اما د جبرئیل علیه السلام نه تاسو کو جبرئیل دا بنگله ته چا دا د خزه سوکتا وی جبرئیل علیه السلام راته فرمایل چې د الله پاک پیغمبر په خپل تین ته تاسو کا پخپل دې تپوس کو چې ته څوک یې وی ما تینا تپوس کو چې دا بنگله د چا ده وی ما ته وی چې دا ستا د یو امتی هغه تور بلال حبشي چې یادیږي دا داغه ده دا داغه تور بلال بنگله ده وی ما ورته وی چې ته څوک یې زه داغه چنغلې ما او داغه په انتظار کې شپې سبا کوم دلته هغه ته انتظار کوم دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغی کنه نو بلال رضی الله تعالی سره خندل وی بلالا کم عمل دی شروع کړی دی چې ګرځي په دنیا کې او د خپو کشار دی په جنت کې اورید شي دا کم عمل دی شروع کړی بلالا څه عمل دی شروع کړی دی ګرځي دلته خو اخ د خپو आवाज دی ما په جنت کې اوریدو دا کم عمل دی کای نبی بلال رضی الله تعالی تو فرمایل اذا الله پاک پیغمبر ما ته خپل سجدات دي خاص عمل نه دی معلوم ما ته سخاز عمل جدا داسې نه معلوم چې زه کوم ها یو عادت مشته دی وی کوم وی چې کله او دس او کوم نه په او دس پس دوه رکعات نفل ضرور کوم چاغه ته تحیت الوضو ولیش چې کله هم او دس او کوم نه په او دس پس دوه رکعات نفل ضرور کوم د دې تحیت الوضو ولیش نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی بلال هم دک عمل دی چې ګرځي په دنیا باندې او د خپو کشار دی په جنت کې اوریدش نو چې کله دې هم او دس او کنه په او دس پسې چې مکروه ټایم نه نو سوره کاته نفل کوا دوه رکعات نفل ضرور کوا دې ته تحیت الوضو ویلې شي او دا ډیر زیات ثواب لري بل دا ری چې کوشش کوو چې بیا او دس او نه ګرځي کوشش کوو چې همیشه د پاره ته پسې کې
پاودا سکی نن سبا خو ساړو مشکل نشته دی خام خسړی واشروم تزی دی لیټرون تزی نو استنجا خو د مخ سره وشو خو صرف چاراندام کول دی کنه نو چاراندامم کو کنه همیشه د پاره پاودا سکی ګرځا ته دی ډیر زیات پزایل دی یو پیدا د دې دار چې الله تبارک وتعالى بدر باندې په دنیا کې تنگسیا د مال نه راولي کم انسان چې همیشه په اوداس کې ګرځي کړه د دې پر رزق کې ډیر زیات برکت وي په دې باندې مالی تنگسیا چرته هم ناراضي دا تجربه دا وایي کوي کم انسان چې همیشه په اوداس کې ګرځي په دې باندې به د رزق تنگسیا نه د دې په مال کې ډیر زیات برکت وي یو پیدا خدا خو دنیوي فائدہ ده بل اخروی فائدہ ده دا چې ته هر ټیم په اوداس کې کنه نو کم ځای چې د مونږ ټیم در باندې پوره شو بس په مانځه او دې کې ته پته رځي زما اوداشته ده دا مشکل به درته نه چې زما اوداس کوم او بشته او کنيشته ده ته چې په اوداس کې خو چې د اذان کیږي کو پلار کو ارزایي بس صادر ځان ته وړاو په مانځه او دې کې ته مخ کې نه په اوداس کې موجود دي نو بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمایلی دا اللہ پاک پیغمبر دا سجدہ عمل خوراته نه معلومو خو چې کله او د سکم نو پاغي بس دوه رکعت نفل ضرور کوما نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی بلال هم دک عمل لچ په دنیا کې ګرځي د خپو کشار په جنت کې اوریدش شي